رئیس د شار سازیشته من په دې باندې جدي هڅه پیل کړې چې ان شاء الله زر تر زره هغه ځای چې تاسو ته انشوي ول سوال سم د پاره کې موږ سره همکاري وکي ان شاء الله دغه کورنۍ ته چې د شهیدانو د کوټ ول سوالي استادان دي او همدارنګه څوک سرپناه لري ان شاء الله او ته یو نمره ورکو او تاسو یې هم ښه